بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو له داسې لکړو نه به زه فکر کوم د ټولنې او کورنیو مختلف خلک مختلفې تجربې ولري که نه. نور خو نو خپله پوهېږئ، یو خو معمولا کمزوري او ضعیف خلک یې د امسا په توګه او د یو مرستندویه څیز په توګه ترې استفاده کوي، لیکن په دې باندې کله کله ماشومان هم ډارېږي او حل کېږي په هر صورت. لیکن دا دلته څه کوي؟ د دې هدف دا ده، ومې غوښتل چې ځان سره ولرم هم د همدې لپاره چې قمر بنسټ یوه برنامه لري تقریبا 3 کلونو راهیسې دا جریان لري. دا موږ منتلی سپانسرشپ برنامه ده، د میاشتني ملاتړ، یعنې موږ ځینې کورنۍ لرو چې هغوی په میاشتني ډول د هغوی سپورټ او سپانسر کېږي. هغوی ډېری داسې دي چې له داسې لکړو څخه استفاده کوي او د تګ لپاره ضعیفه دي، کمزوري دي، عمرونه ډېر دي، معیوبین دي، یتیمان دي، کم عمره یتیمان او کونډې دي، بې سرپرسته کونډې دي چې هغوی د ګټې وټې او د خپلو ورځنیو اړتیاو د پوره کولو لپاره کوم سبب او امکانات نه لري. نو د هغوی سره په میاشتني ډول قمر بنسټ دا برنامه لري او مرسته کوي. نن هم چې کوم جریان زما تر شا تاسو ګورئ، دا د همدغه پروګرام جریان دی چې موږ د دوی لپاره توضیح کوو او ترسره کوو. نو که تاسو غواړئ چې دغه کم مقدار چې اوس لپاره دوام لري دا ډیر سي، لا هم ډیر سي، سوونو ته ورسیږي، موږ دلته غټ غټ ډسټریبیوشنه د منتلی سپانسرشپ ولرو، نو تاسو د قمر بنسټ لینک او واتساپ شمیره په سکرین کې ښکاري. او دې ترڅنګ تاسو پوهیږئ چې 650 شارټ کوډ هم ستاسو لپاره یو سهولت دی د مرستې د 20 افغانیو څخه نیولې تر 15000 افغانیو پورې، او تاسو دغه مرسته د دغو مخابراتي شرکتونو څخه ترسره کولی شئ. افغان بیسیم، روشن، اټوما ممکن نږدې وخت کې فعال سي، ترڅنګ به نورو مخابراتي شرکتونو کې هم فعال سي. د اس ام اس له لارې او ترڅنګ د کال یا زنګ له لارې دغه مرسته په ډېرې اسانۍ سره ترسره کولی شئ. جزاک الله خیر. السلام علیکم ورحمة الله.